He should not flatter. هغه له چاپلوسي نه ده کول پکار. هغه له چاپلوسي نه ده کول پکار. I never borrow money. زه هیڅکله پیسې قرض نه اخلم. زه هیڅکله پیسې قرض نه اخلم. The farmers will not sow this seed. کروندګر به دا تخم نه کري. کروندګر به دا تخم نه کري. We never sell defective products. مونږ هیڅکله خراب مال نه خرڅو. مونږ هیڅکله خراب مال نه خرڅو. She could not control her tears. هغې خپلې اوښکې قابو نه کړې. هغې خپلې اوښکې قابو نه کړې. Don't waste your time by talking. په خبرو خپل وخت مه ضایع کوه. په خبرو خپل وخت مه ضایع کوه. Don't bite your nails. خپل نوکونه مه چیچه. خپل نوکونه مه چیچه. Power is gone. بجلی تلی ده. بجلی تلی ده. Will you come along? آیا تاسو به یو ځای راځئ؟ آیا تاسو به یو ځای راځئ؟ I escaped falling. زه د ورتاوېدو نه بچ شوم. زه د ورتاوېدو نه بچ شوم. Pour the tea into the cup. په پیالۍ کې چای واچوه. په پیالۍ کې چای واچوه. Peel up the orange. مالټه سپینه کا. مالټه سپینه کا. Speak quietly. په قلاره خبرې کوه. په قلاره خبرې کوه. Speak quickly. زر وایه. زر وایه. He tiptoed into the room. هغه د پنجو په سر کمرې ته راغی. هغه د پنجو په سر کمرې ته راغی. Spread the bed sheet. د کټ څادر وغوړوه. د کټ څادر وغوړوه. Don't lean against the wall. دیوال ته ډډه مه وهه. دیوال ته ډډه مه وهه. Don't lean against me. ما ته ډډه مه وهه. ما ته ډډه مه وهه. Don't gesture. اشاره مه کوه. اشاره مه کوه. Put on the shirt. کمیس واغونده. کمیس واغونده. Take up the shirt. کمیس وکاږه. کمیس وکاږه. Don't abuse him. هغه ته کنځل مه کوه. هغه ته کنځل مه کوه. It's got dark. تیاره شوې ده. تیاره شوې ده. It's morning. سهار شوی. سهار شوی. I'm feeling cold. زما یخني کیږي. زما یخني کیږي. I did it for you. ما دا ستا د پاره وکو. ما دا ستا د پاره وکو. You will learn Pashto. تبا پښتو زده کړې. تبا پښتو زده کړې. Don't be clever. چالاک مه جوړېږه. چالاک مه جوړېږه. I was born in January. زه په جنورۍ کې پیدا شوی وم. زه په جنورۍ کې پیدا شوی وم. I will leave in half an hour.
زبا په ګنټه نیمه کې وزم. زبا په ګنټه نیمه کې وزم. What's so special in it? په دې کې خاص خبره څه ده؟ په دې کې خاص خبره څه ده؟ Doing this work is not a child's play. دا کار کول څه د وړو لوبې نه دي. دا کار کول څه د وړو لوبې نه دي. He was asleep. هغه اوده و. هغه اوده و. He was awake. هغه ویښ و. هغه ویښ و. I am very happy with you. زه ستانه ډېر خوشحاله یم. زه ستانه ډېر خوشحاله یم. I am proud of you. ما ته پتا ویاړ دی. ما ته پتا ویاړ دی. It's nothing like that. داسې هیڅ خبره نشته. داسې هیڅ خبره نشته. He can't stand in front of me. هغه ما ته نشي مخامخ کېدی. هغه ما ته نشي مخامخ کېدی. I will leave by 4 o'clock. زه به په 4 بجې ځم. زه به په 4 بجې ځم. Bask in the sun. لمر ته ګرم شه. لمر ته ګرم شه. اور bask in the sun. لمر ته پیتا وکا. لمر ته پیتا وکا. Which song do you like the most? ستا د ټولو نه کومه سندره ډېره خوښه ده؟ ستا د ټولو نه کومه سندره ډېره خوښه ده؟ Start a job. سکار شروع کا. سکار شروع کا. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.